طالبانو لایو چینای کمپنۍ سره د موسین د نفتی حوزې تړون لسلیک کړ. د طالبانو د کانونو پټرولیم وزارت په خبر پړه کې ویل چې د غتړون نن د کانونو د سرپرست وزیر شابودین د لاور او د چین د سی پی ای آی سی کمپنۍ ترمنس په کابل کې لسلیک شو. خبر پړه کې راغلی چې د دغه پروژې په پلي کېدو سره به څو کاله وروسته افغانستان د تیلو د کیندنې لاړخه پر ځان بسیا او شاوخوا 3000 کسانو ته به د کار زمینه برابره شي. د موسین نفتی حوزه 4500 کیلومتره مساحت لري چې په دریو شمالي ولایتونو جوجان، سراپول او فاریاب کې پراته ده. د طالبانو حکومت وایي چې نوې کمپنۍ به په لومړي کال کې پر دې سیمه 150 میلیونه ډالره پانګونه کوي او راتلونکو دریو کلونو کې به 540 میلیونه ډالره نوره پانګونه پرې اچوي. د تړون موده 25 کلونه ښودل شوې ده. یو بل خبر کې بیا ورته چې طالبانو پاکستان کې د یو افغان د وژل کېدو پیښه غندلې ده. د پاکستان په پنجاب کې د یو افغان تر وژل کېدو وروسته طالب چارواکو د پیښه غندلو له پاکستاني غوښتي چې د پیښې په اړه پلټنه وکړي. په اسلام آباد کې افغان سفارت چې د طالبانو تر کنټرول لاندې دی پرون تایید کړه چې د پنجاب د اوکاړې په سیمه کې یو افغان موټر چلوونکی د سفارت په خبره په ډېرې بېرحمۍ سره وژل شوی دی. د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت په یوه اعلامیه کې دا پیښه غندلې ده. طالب چارواکو له پاکستان غوښتي چې د پیښې پوره پلټنه وکړي او ملین ژر تر شره ونیسي. د طالبانو تر کنټرول لاندې بختر دولتي اژانس راپور ورکړی چې د وژل شوي افغان د جسد د انتقال لپاره هڅه شوې او په اسلام آباد کې افغان سفارت لازمي همکاري کوي. د دغه افغان ته به د وژل کېدو د څرنګوالي او علت په اړه لا جزئیات نه دي په ډاګه شوي. قدرمنو لیدونکو، له ماته یوه مننه. هر چیرې چې یاست خواخوسئ.